مورې پتا پسې مې ډېر وژړل، مورې پتا پسې مې ډېر وژړل، ستا په دعا پسې مې ډېر وژړل. زما د ستړي ژوند دمه وې مورې، زما جنت زما کعبه وې مورې. قسم دې بې له تا نیمګړی یمه، په شته هر څه کې لکه مړی یمه. زما د زړه د دلاسې څوک دي، زما د زړه د حوصلې څوک دي. زما په غم باندې غمجن نشته، دا ستا په شان مې فکرمند نشته. مورې احساس دې راته هر ځای کېږي، مورې دا ستا په شان دردمند نشته. ورځ د اختر وه چې زه کور ته رالم، مړې مور سم چې لکه ګور ته رالم. هر خوا ته چغې وې اخترو مورې، په ما خو سم لکه محشرو مورې. زما د زړه نه یو الله خبرو، نه ترې کاکا نه ترې ماما خبرو. زما مزولو خوشحالیانې کړلې، خلقو اتڼې ګډاګانې کړلې. په منډو منډو کور ته راغلل مورې، میاندو په دواړو مخو ښکل کړل مورې. مورې زه هیچا په مخ ښکل نه کړمه، مورې په ما هیچا سلام ونه کړو. زما مزولي ټول سنبال شو مورې، لارو کوڅو ته ټول په منډو راله. ډېر زیات افسوس راله دا ستا راغې، ما له هیچا هم سترګې تورې نه کړې، ما ته هیچا په مینه غږ ونه کړو. زه هیچا هم ځان ته نږدې نه کړمه، ما له هیچا په سر لاس کېنښودو. مورې په ما هیچا آواز ونه کړو چې ای ساګر بچیه راشه کنه. هیچا په دواړه مخه ښکل نه کړمه، بس په ژړا شومه او درغلمه، دا ستا د قبر سر ته کېناستمه. مورې ما خپل اختر څه داسې تېر کړو، مورې ما خپل اختر څه داسې تېر کړو. د چا محفل مې په کار نه دی، خو چې بیبې مې راته جار قربان کوي نه. زما بیبې زما جنت دی، زه یې د خپو خاورې په جیب کې ګرځومه، زه یې د خپو خاورې په جیب کې ګرځوم.